سلامونه می قبول کې مرګرو په نن ویډیو کې د لایو مسله بالکل حل کوم. تاسو کو پاکستان کې افغانستان کې لایو راتلل غواړئ یا د بل چا لایو کتل غواړئ دې سره سره کې انډراید موبایل سره یا آیفون موبایل سره په دوانو کې ته چل خیم چې تاسو څنګه د چا لایو کته شي یا تاسو په خپل څنګه لایو راتلی شي یعنی پوره د لایو مسله د حل کوم. صرف تاسو به یو کار کوئ ما ته پته تاسو ما د یوټیوب چینل فرست ټایم ګورئ لازم تاسو ما د چینل سبسکرایب کوئ د دې سره سره تاسو په دې بیل آیکن کلیک کوئ زموږ نور کوالټي کنټینټ تاسو ته په وخت در رسیږي. مرګرو طریقه بالکل اسانه ده. په آیفون کې بس سیټینګ کو د سیټینګ نو موږ لایو آن کوو. د دې سره سره مو په انډراید کې طریقې زده کوو چې څنګه مو په انډراید کې لایو راتلی شي د بل چا لایو کته شو چې زموږ سره د ټیک ټاک لایو آپشن په ټیک ټاک کې راشي. تاسو ته معلومه وي چې نو په آیفون کې د بهر ملک د سیم ضرورت راځي نو په انډراید کې د بهر ملک د سیم ضرورت راځي بلکې بغیر د سیم مو په آیفون انډراید دوانو کې د ټیک ټاک لایو آپشن آن کوو. بالکل بیا تاسو سره د لایو آپشن شو کیږي. صرف دا ویډیو به تاسو خامخا د لاست پورې ګورئ اسنه د ویډیو سپورټ د نمیس چې به تاسو په طریقه باندې نه پوهیږئ بالکل بیا تاسو ځان سره د ټیک ټاک لایو آپشن نشئ انیبل کولای. وخم نه خرابوم سیده زه د موبایل سکرین طرف ته پیله په آیفون کې لایو آن کوو. د دې سره سره بیا ترسته په انډراید کې طریقه خیم وګوره ویډیو بالکل تاسو نه میس کوئ. بلې چې کوم چې زما سره په ټیک ټاک کې د لایو آپشن شته کنه زه ټیک ټاک ته رالم په دې پلس آیکن باندې کلیک وکړو تاسو دې چې د لایو آپشن زما سره نشته. اوس تاسو ګورئ په دې ځای کوم لایو آپشن راولو سمپل زرالم د موبایل سیټینګ ته بدل به سمپل زه په دې سرچ کې ولیکم ریجن چې کله ما ریجن ولیکو ما سره راځي لینګویج اینڈ ریجن د ریجن باندې بس کلیک کوم دا زما سره پاکستان کې دی سمپل په سرچ کې به سعودي ولیکم یا دوبۍ ولیکم هغه ملک چې پاکي لایو انیبل لې هغه ملک به سرچ کوم سمپل په دې باندې داسې کلیک کوم بیا به تاسو کې سمپل خپل ټیک ټاک ته راشي په مینیو بٹن باندې به کلیک کوئ بیا به تاسو راشي سیټینګ اینڈ پرایویسی ته زموږ سره چې کوم دا پرایویسی آپشن دی باندې تاسو کلیک کوئ د لوکیشن سرویس چې کوم دی دا به تاسو نه ورته راوړئ د سیټینګ نه به تاسو چینج کړئ دا تاسو سره نه ورته شي کله دا نه ورته شوس په دې چې زموږ سره د وی پی ان ضرورت دی هغه لینک ما تاسو په ډسکرپشن کې درکړی یا تاسو په براوزر کې سرچ کولای شئ linefuk.com دا ویب سټ اوپن کړئ په دې سرچ کې تاسو وی پی ان ولیکئ په دې پوسټ باندې کلیک کړئ تاسو دا وی پی ان بالکل فری ډاونلوډ کړئ دغه وی پی ان به تاسو په خپل آیفون کې اکټیویټ کړئ تاسو به آن کړئ بیا تاسو کته شي بیا چې کله تاسو خپل ټیک ټاک ته راشي په پلس بٹن باندې کلیک کوئ بالکل بس تاسو سره د لایو آپشن راځي او بالکل بس تاسو سره لایو شو کیږي. د دې سره سره که تاسو غواړئ چې په انډراید کې موږ څنګه لایو راتلی شو دا خو بالکل اسانه طریقه ده. سمپل به تاسو دغه ویب سټ ته واپس راځئ په سرچ کې به تاسو لیکئ linefuk.com په ګوګل کروم کې ادارک بل براوزر هم تاسو یوز کولای شئ هر قسم براوزر چې سره انسټال پای کې تاسو linefuk.com سرچ کړئ دا ویب سټ اوپن کړئ په دې سرچ کې تاسو یو کې ولیکئ په دې پوسټ باندې کلیک کړئ په دې کې تاسو ټیک ټاک د بل اف کې ډاونلوډ کړئ او په دغه اف کې تاسو خپل آی ډي لاګین کړئ بس په دې اف کې زموږ سره لوکیشن چینج دی په دې کې بس تاسو سره ډایرکټ لایو شو کیږي او بالکل په کې تاسو لایو راتلې هم شي د بل چا هم لایو کته شي. بس که تاسو په خپل لایو راتلل غواړئ دغه لپاره کرایټیریا سره دې سره سره تاسو ایج څومره پکار دی فالوور څومره پکار دی ان شاء الله په لایو باندې بس تاسو لپاره یو خپل بل کلاس ارینج کوم پای به تاسو بالکل په ډیټیل سره زه پوهه کوم. که ویډیو خو راغلی امید ده چې تاسو په چینل هم سبسکرایب کړئ ویډیو هم لایک کړئ دې سره سره به تاسو بیل آیکن هم آن کړئ. ډیر مننه.